کندهار ښاروالۍ ته د 1498 مالي کال لپاره ټول ټال 622 میلیونه افغانۍ بودیجه ورکول شوې چې له دې جملې څخه یې 328 میلیونه افغانۍ انکشافي برخې ته ځانګړې شوې دي. د کندهار سرپرست ښاروال محمد نسیم رضایي د 98 کال بودیجې د تصویب غونډې پر مهال وویل چې تیر کال یې په کندهار ښار کې له 10 لوی پروژو څخه د 18 پروژو کارونه بشپړ کړي دي. د یوای د ولسي تړون پروګرام په همکارۍ د مهال په کندهار کې 109 پروژې روانې دي چې لګښت یې نږدې 115 میلیونه افغانیو ته رسیږي. د په خبره راتلونکي کال په کندهار ښار کې د 25 اساسي پروژو ترڅنګ 4 لوی پروژې په پلان کې لري چې لګښت یې د آسیایي بانک له لوري ورکول کیږي. په کندهار ښار کې 4 غټې پروژې په نظر کې نیولې دي چې د مدیریت پلانګذاري او ساختماني د شعبې د خوا څخه مقصد پروګرامونه تعقیبیږي چې هغه د میر بازار سړک دی چې تاسو معلومیږي چې ډېر مالی لګښت ډېر دی. یو موږ دغه پروژه په نظر کې نیولې دي. په اومه نایه کې د کلینګ سړک دی چې د خلکو ډېر غوښتنه وه. دا دویمه پروژه. دریم پروژه د بایپاس سړک دی چې موږ تاسې په تیر مجلس کې پر دې موضوع باندې ډېر بحث وکړي. او څلورمه پروژه موږ تاسې په حاجي عزیز مینه کې لرو چې هغه تقریبا یو 40 متره سړک دی. په هغه ارتباط دغه 4 پروژې بیا د بانک جهاني د خوا څخه تقریبا 2-3 میاشتې بعد به عملاً کار پیل شي په کندهار ولایت کې. که څه هم د کندهار ښاروالۍ وایي راتلونکي کال به د ښار په هغو برخو کې زیات کار کوي چې په تیرو کلونو کې پام نه دی ورته شوی. خو بلخوا ښاریان وایي په تیر کال کې ښاروالۍ د متوازن انکشاف تعادل په پام کې نه دی نیولی او راتلونکي کال دې د ښار په ټولو برخو کې په مساویانه ډول کار وکړي. زموږ په 14مه ناحیه کې د 94 کاله څخه بیا تر اوسه پورې هېڅ کار نه دی شوی. موږ غواړو چې زموږ ناحیې ته ولسي تړون راځي. موږ ډېر سخت مشکلات لرو په خپل ناحیه کې. زموږ د ټوله ناحیې لښتیان وو، کوڅې وو، دا ټوله بندې دي او ټوله په هغه د ظاهرشاه بابا د وختو څخه جوړې دي. او بل د اوبه په هره ناحیه کې داسې اوبه شته چې په باران کله چې باران وشي د اوبه کورو ته ننوځي. یعنې د اوبو مسیر په ډېرو ناحیو کې نه دی معلوم چې یا استنادي دیوالو ته ضرورت لري او یا غټو چریو ته ضرورت لري. هغه کې هم په دغه پلان کې شی نه و چې انجینر صاحب خبرې پرې کړې وای. کندهار ښاروالۍ وایي په تیر کال کې نږدې 315 میلیونه افغانۍ عواید راټول کړي او شاوخوا 383 میلیونه افغانۍ په مصرف رسولي دي. خو بلخوا ښاریان وایي د کندهار ښاروالۍ کارونه په دې وروستیو کې خورا ټکنۍ شوي دي او د تیر کال راهیسې د ښار یو شمېر مهم سړکونه خامه پراته دي.